اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. ومسي باراد ابتدانا سرنا شروقي. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول مخي الله تعالى أبرميل چھر مسلمان دا پار دا طول نلوی دشمن چھ کم دیں او دا مسلمان سر دا طول نزیاد عداوت او بغض کون کے دا یہودیان دی او دویم نمبر کے مشرکان دی او ہر چھ عیسائیان دی نسوارا نو ددی نفرت دا مسلمان نکم دے او دا مسلمان سر امین اڈی ردہ دا غید پارا قرآن کریم دو وجہ بیان کرے. ذالک بی ان منہم قسیسین. یو وجہ دار جب دے کی قسیسین دی یعنی دا حق طلبگار پکی دی ورہبانن او پدے کی نیکان صالحان خلق دے ددے استازان دی پیران دی دے حق لار درب ترہ بلی دا غید وجہ نپدے خلقوں کی اگا قس نیکان خلق دی. بلا خبردار وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. دیکھ تکبر نشتے نو جی کلد انسان دا ازلو دا تکبر نصفاوی او کلد انسان پر لکی دا اللہ یر پرتی محبت دا اللہ تعالی پروتوی او تکبر و دا پکینی او دا نیکان و خلق پر صحبت کی ناس سپاس تکی نو دا خلق دا اللہ تعالی پر دیر لک وقت کی بیا حق زہر کی حق و دوخی او دا باطل او دا گمراہی نے بچ کی. اس وعیزہ سمعو کی دا غی بیان دے دا سی چلو شی چی دا حبشین مدینی منوریتا یو وفد راغلو مدینی منوریتا یو وفد راغی دا عیسائیانو یعنی دا نسواراو یو وفد راغی او دا ایچ نبی علیہ السلام خواترالل نو نبی علیہ السلام مبارک بدغ وقت کی قرآن کریم لستو سورت یاسین وی نو نبی علیہ السلام چکل دو سورت یاسین تلاوت کو دیرال لوکین استل او دا غی مبارک خلین دا قرآن وارے دو نو چیو دا اللہ کلام وی او بیا سورت یاسین چگیتا پا حدیث قلب القرآن وی لشویری دا قرآن کریم زلو او بیا پا جبد امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم مانی لستلشی نو آغا خوان او لذت دا دی انسان دا عقل نا دا ذہن نا دا بالاتر دے او خام خواد آغی اثر بداوی چی دی انسان
لومبي اثر په بدلمانه کوي نو چې دی رال او نبی علیہ الصلات والسلام مبارک دی وکي خودو نو نبی علیہ الصلات والسلام مبارک په دغه وخت کې لګیاو او د قران کریم تلاوت وکاو سوره یاسین لوسو نو دی جو د څنګه وکي خودو وایوریدو نو بس دی په جلا باندې شو او د سترګو مبارکو نه وخت روان شو یعنی دغه ملګرو د سترګو نه وخت روان شو د نبی علیہ السلام نه د دې ملګرو او ډایرک دا خبر وکړه آمنا موږ ایمان نه وړې دي موږ په ایمان نه وړې دي غرض می دا چې کله د انسان په لکه تکبر نی او د انسان په لکه د حق طلب وي الله پاک وته په لکه وخت ډیره پیدا ورکی بس دی ته الله هدایت نصیب کو ایمان او تور کو د نبی علیہ الصلات والسلام صحبت ول ور کو ګوري وته وَإِذَا سَمِعُوا وَإِذَا أَوْكَلَا سَمِعُوا چِوَا وَرِدَ دَي مَا آغَ كِتَابٌ زِلَا چِنَازِلْ قَرَشْوِ دَي إِلَى الرَّسُولِ پِيَمْبَرْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ تَام تَرَاتَ بَوِنِي أَعْيُنَ هُمْسْتَرِكِ دَي تَفِيدُ جِدَابَ بَيِّقِ مِنَ الدَّمْعِ دُوخْكُنَام مِمَّا دَوَجِدَ دِينَ عَرَفُوا جِدِي وَبِيجَنْدُ مِنَ الْحَقِّ حَقْلَرَام دی حقو پی جند ڈاریک چو ہو دا پیغمبر خو حق دے دا قرآن حق دے دار سا حق دین دی دو وجن دی حقو پی جندو مما دو وجد دینا عرفو چدی پی جندلو من الحق کی حق لرام یقولونا دیوائی ربنا ای رب زمنگا آمننا منگ ایمان نوڑ دیم فکتبنا بسولی کی منگ لرام عشاہدین سرد شہادت گون کنا سرد گوائی گون کنا اللہ زمان نوم پا آغا لس کیولی کی جکم خلق دے خبر اقرار کی چی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ منگ ایمان نوڑے دے منگ ایمان نوڑے دے بس دارے کے کلیمہ ہوئے لے دا بعضی موازع او بعضی مقامات دا سیدی چی دا غیر صرف پلی دو بانیم اللہ ایمان نصیب کی وی لکہ دا نبی علیہ السلام مخ مبارک چی دے اندی دے جبندہ گوری دا سبب دا ہدایت گرزی قرآن کریم دا چبندہ کینی دا خنیت مانی دا سبب دا ہدایت گرزی انسان اللہ دارنگی بیت اللہ شریف نو بازی سیزون دا سیدی چی دا غیر پتش کتلو کی پتش مجلس مانی دومر اثر ببندہ کی گی چی انسان دا غیر دا وجنا دن نجور شی اللہ دا وجو پیدا شی نو دیر آلی لہو دا نبی علیہ السلام مبارک مجلس کی صرف کین اصل اور ایدل اکل او بر ڈارک پر ڈارک مانی دا ایمان نارو وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ دا چھ دی کل ایمان نارلنو یہودیان خویو دیر زدی قوم دے ناکار قوم دے یہودیانو لگی دو دیلے پیغورم ورکو او با دیر دیو دمو بیلے چھ بھائی تا سولی دور ڈاری کی ایمان نارو لارا غلی نوی علاقات المونی دی کڑی غصر خبری نیدی شوی بس رادلو سر سمدستی و ایمان نارو اخیرو لی پس وجہ تو دیوالا جواب برگئی وما لنا لا نؤمن باللہ سری منگ دا پار جمونگ با ایمان نرارو پا اللہ پاک مانی وما لنا وما عذر لنا سو عذر دے زمونگ دا پار جمونگ با ایمان نرارو پا اللہ مانی وما لنا او سو عذر دے منگ لرا لا نؤمنو چی منگ با ایمان نرارو باللہ پا اللہ تعالی باندی وما او پاس بانی جانا چراغل جمانگ دا من الحقی دا حق نام منگ دا حق راغی دا حق خبر را درالی قرآن کریم مباوری دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مولی دو دا غیسر مملاقاتو شو وستی منگ بیام لگو نمانگ دیمان نرادو دا سنشی کی دی وما لنا او سری زمانگ دا پارا او سو زردی منگ لرا لا نؤمنو چی منگ با ایمان نرارو باللہی پا اللہ تعالی باندی وما او باغس بانی جانا چراغلی دی منگ دا من الحقی دا حق نام منگ دا حق راغی پیغمبر علیہ السلام سر مملاقاتوی شو او منگ چی پا انجیل کی دا غی کم صفات لستری اور باغ صفاتو مانی مومندو منگ دا پا انجیل کی ویلشیو چی دا نبی علیہ السلام بدور خیستوی پوز مبارک بیداسی وی گیرہ مبارک بیداسی وی او شند مبارک بیداسی وی
دا ټول خبرې زمون په کتاب کې ذکر وي. بیا د هغوی مبارک اخلاق مونږ ولیدل، د هغوی سره مناسته وشوه، د هغوی برکات مو ولیدل، د هغوی د مبارکې ژبې نه مو قرآن واورېدو. آخر مونږ له سري چې مونږ به ایمان نه راوړو. وما لنا لا نؤمن بالله ونطمع من تمسادو ونطمع، دا جمله حاليه ده، او حال داري چې مونږ تمسادو ان يدخلنا چې داخل بږي مونږ لرا ربنا رب زمونږ مع القوم الصالحين سره د قوم نیکانو. الله به مونږ د نیکانو خلکو په سب کې جنت ته داخلي. فاثابهم الله بس بدلکی ورکدیت الله تعالی فاثابهم بدلکی ورکدیت الله والله تعالی بما بسبب دامانی قالو چی دی وای جنات جنتنا تجری چی بهیگی با من دخ دیلن هارو لاندی دی بنگلو دغین نهرنا خالدین دی با همیشه وی فیا پا دیکی. فاثابهم الله الله پاک دیل پا بدلکی ورکدیت پا سبب سو جنتنا، یعنی دی ایمان نارو د نبی علیہ الصلات والسلام او د قران د وجی ن الله ول دغی بدل سور کړه جنتونه جناتین داسې جنتونه تجری چې بهیږي با من تخت الانهار لاندې د بنگلو دغین نهرونه، یا من تخت اشجارها لاندې دونو دغین الانهار نهرونه خالدین دی با میشه فیا بدیږي. و ذالک جزاء المحسنین او دا بدل د نیکانو خلقو دا جنتنا دا اللہ دا رضا دی جنتون دا دل پا دی که همیشه جون تی رول دا اللہ ورکڑا دا اللہ جو طرف دا یو انعام دے دا پا بل سمان نمی دا بیگی. اور بسی اللہ تعالی دا خویب بیانی والذین آکسان کفروچ دی کوپر کردے وکذبو او تکذیب کردے، دا کوپر تعلق در لسر دے او د تکذیب تعلق د جبې سره دی، ځکه انسان چې د یو خبرې نه انکار کوي نو په ژبه باندې کوي، او د یو خبرې چې نه منل کوي نو په لږ کې کوي، هنر یو سره خپلو لګوي. والذین آکسان کفرو چې دی کفر کړی دی قلبن وکذبو تکذیب کړی دی لسانن بآیاتنا په آیاتونو زموږ باندې اولئک اصحاب الجحیم دا خاوندان د جهنم دی. اولئک دا خلق اصحاب الجحیم خاوندان دا جہنم دی خاوندان دا دوزخ دی دی با جہنم تاللہ بیئی دا تخویب شو. نو دا قرآن کریم دستور دی قانون دی چھ دے کل بیان دا جنت ہوگی ورپسی ڈاریک بیان دا دوزخ کئی، چھ کل بیان دا تخویفات ہوگی ورپسی بیان ڈاریک دا بشارات ہوگی. یا ایوہ الذین آمنوا لا تحرموا ما احل الله منگویری دا سورت دوی سیری وزدید ان دوی میسا شروع ان مخکنا یا ایو الرسول بلغ ان دوی میسا شروع شیوا. نو پدی سورت کی اللہ تعالی آغا مضمون بیا ذکر گئی نفی دی شرک فعلی گئی، او دل دکیم آغا سلور سابقه مسائل بیانیگی چه دا اللہ نظر صحیح دی او دا غیر اللہ نظر غلط دی، او کم سی سی اللہ حرام گرزول دی اغا صحیح دی، او کم سی سی اللہ جل جلاله حلال گرز نعوذ بی او کم سی سی بنده حرام گرزول دی نا غلط دی. نو آغا سلور مسائل بیانی، آغا سابقه سلور مسائل بیانی، نظر د الله صحیح دی او نظر د بنده غلط دی، او حرام د الله صحیح دی او حرام د بنده غلط دی. نو هغه سابقه سلور مسلې بیانوي. یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چې ایمان راوړی دی لا تحرموا تاسو مه حراموئ، لا تحرموا حرام مه ګڼئ طیبات حلال سیزونه پاک سیزونه. یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چې ایمان راوړی دی لا تحرموا حرام مه ګڼئ طیبات پاک سیزونه پاک ما هغه سیزونه حل الله چې حلال کړی دی الله تعالی لکم ستاسو لپاره. ان شاء الله ورپسې به اوس نږدې وخت کې راشي چې ما جعل الله من بحیرة
ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام. الله تعالى چکم دین دا سیزونا حرام ندی گرزولی دا دی خود ساختا بزان مانی حرام گرزولی دی قرآن حرام و دوئی دخپل اللہ صدی دا خبر بزان مانی حرام گرزولی دی دا حرام دے دا حرام دے دا حرام دے اللہ جل جلالہو پرمائی یا ایوہ الذین آمنوا یا گسانو چیمان روڑے دے لا تحرمو داسو حرام مگنی ما آسو تو یہ بات ہے چی پاکی دی ہاں ما احل الله اچ جائز گرزولی دی اللہ لکم سعود پارا ولا تعددو زیادے مکوی دہدنا ان اللہ لا يحب المعتدین بے شک اللہ تعالی مینہ نکی دا تجاوز کون کو سرام چکم خلق دہدنا و دپولی نکراس کئی تجاوز کئی دی خلق صلی اللہ مینہ و محبت نسادی دی دو جنا تاسو دا اللہ حلال سیزونا بزان مانے حرام مگرزوی او دا اللہ حرام و تجائز موائی نگوری دا نظر لغیر اللہ چه کم نظر دا غیر اللہ دا پاروش اندام حرام دے نبی خوری نبی گور دا پری دے نبو سر سکس بتعلق سا دے او کم نظر چه دا اللہ دا پاروشی دا اللہ پنو مانی زب خوشی یا دا اللہ پنو مانی پوخشی نگا جائز دے او شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ وی ففتا وزیزی کی وی چه کم نظر دا غیر اللہ پنو مانی وشو نکروس تو غیبانی په وخت د ذبحه کې بسم الله ویل شنو بیا م حرام دی د دې د وجنه نظر بسره په صرف یو د الله په نوم باندې کو الحمدلله دا مسله ما تاسو بیان کړی دا تفصیلا بار بار مې بیان کړی دا اوس په زموږ په دې علاقو باندې هغه جهالت شته دی نه خو یو دور یو زمانه د جهالت وا چې خلکو با د غیر الله په نوم باندې نظرانی منلې چا به یې ګدا کار مې وشو نو زبا پلانکي پیر صاحب په نوم باندې دا لالوم اسم دے پنجاب پلا دا علاقہ جا تو پلا دا خبری موجود دی چا باوی که چی زمان دا پلانگی کارو شو زمان دا بیمار خشو نو پلانگی بابا کبر لبزه چکم دین اتو بولم دا پلانگی پیر سے پنو مانی با چکم دین الوا پا خوم پراتے بور کوم دا بر زنانو یا عقیدہ وا او دا بے کلک عقیدم دا دیوا چکی گم دا سی دا غید و جنا دا یو شرکو یو ظلمو زان لاخیرت دا با گولو الحمدللہ دا قرآن کریم او دا محنت دا وجه د دعوت د مهنت د وجه الله پاک دومره یو انقلاب په دې کې راوستو چې نن هر سړی په دې باندې پوه دی چې څه قسمه داسې تجاوز کول دا نه دي پکار موږ دې علاقې او عالمو نه هغه به وي مسلمان او بیا پښتانه وي دې دوه کارونه چلې نشي کولی یو شرک او یو چې کوم دی نو ګستاخي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله یو شرک دی چلې نشي کولی خدا که کوي یې نو د جهالت د وجه نه به کوي کدی یو شرکی عمل کئی یو شرکی خبره کئی نو دا بر جہالت دو وجه کئی یعنی باقی یو سڑے بلی گئی بابا و کبر خوال بزی نظرانے بوڑی خدا بر جہالت دو وجه کئی یعنی تو تو ہوئے چھے اللہ سر دا بابا شرکی نو خلب دل روانے کری یا دا پیغمبر علیہ السلام پشان کے ودیو خبر ہوگا خلب دل روانے کری نو مسلمان او بیا زمان دا علاقی دا خلق چکم دی نو دی گورے شرک نبرداش کئی دی گستاخی دا پیغمبر نبرداش کئی تاسو بوری دی پا دی میڈیا بانی یو سور دی مخ کی دی مردان کی یو کس پا سٹیج بانی صرف یو خبر او کلا او داغا حشر بیاسو خلکو جکم دینو پا لولو بانی مڑکو نو زمان پختان خلک و مسلمانان دی شرک نبرداش کئی دی گستاخی نبرداش کئی خو صرف داغا جہالت پا بنیاد بانی زمان پا دی علاقو بانی و رواجو پا ایدل نخلق چکل دا قرآن تعلیمات رالل نو خلکو تا دی خبر ادراکو شو چه آو بایی عرص کون که اللہ ری خیر و شر ورکون که اللہ ری سبب دا خیر او دا شر اللہ ری نو خلکو اگر طولی بید ابای گستاخی بس کلی نو جدید وجه نا اللہ جل جلالو پرمائی چه تاسو پزان مانی حلال سیزون حرام مگر زوی اللہ دل جایس کلی دیتی دی غیر اللہ پنو مانی نظرو کی حرام او گر زید اخپل اللہ سر یا اللہ یو سیز حرام کلی دی تی دا غیر جواز دا پار کوشش کی سود اللہ حرام کلی دی تولا بانی لٹی گانا اللہ حرام کڑی دا تو بانی لٹے دارنگے کہ کس ما کی سم خبری دی سم کو واشر کے بلہ حرام سیزون دی حرام کارون دی او خلق ولی لی جوڑی دی دا بار جان دے جہیز کی نا دا اللہ حرام با حلالینا اد اللہ حلال با حرامینا وقولو خری داسو مما دا آسنا رزقکم اللہ چی رزق در کڑی دا اس اللہ تعالی حلالا حلال طیبا فاکو حلال بمانا دو ما احل له الشرع تفسیر مدارک لکھ لی دی چھے کم سیستا دی انسان طبیعت میلان کے اندیتا ہوئی حلال درگا
چې کوم سیز د شریعت جایز ویل دی دوی دوی حلال او طیب څه دوی طیب ویل کیږي چې د انسان طبیعت هغه طرف ته مایل کیږي د انسان طبیعت هغه طرف ته مایل کیږي نغې د سویو طیب الله وی هغه خوراک کوي چې حلال هم دی او ستا نفس مخلی ستا مزاج هم قبلی بعضی سیزونه به داسې وي لکه زه به ووایم چې حلال دي خو زمونږ په علاقو کې د هغې دستور نه وي نو که دلته کې اعتراض څوک یې نشي خوړی یي به حلال و خو څوک به نه لکه نبی علیه الصلاة والسلام مخې ته چا دا ضب ورته ویل کیږي په عربی کې سمسره دا چا دې ته کړې وه راوړې وه نبی علیه الصلاة والسلام دې ایښي وه نبی علیه السلام هغې ته ګوتې کولې نه خالد بن ولید رضی اللہ عنہ فرمائے ترمذی جلد ثانی کی دا حدیث سے کتاب الاطعمہ کی وی حضور دولی حرام نہ وی نہ حرام نہ خو زما طبیعت نہ منی وی زی اخر می چرٹے اخرا نو گوری د دینم دا معلومه شو چې ډیر کرتی به داسی وی چې اوسیز به حلال وی خو زمون به علاقه باندې بنی نو زمون طبیعت به میلان نه کین ته ویلی چې خوړې نو بدی معنی سوک چې کم دین ګرامول لیدی په کار لکه زمون بدی علاقو کې بعضی خلکو خاص کر زمون د کورونو زنانه د بیزی غوخه نه خوري د ګړ غوخه نه خوري یا د ګړ بیزی پای نه خوري انو دا صدا نه کین چغی دا حرام ګڼي خو د انسان زمون د طبیعت کې نه زمون په علاقو باندې طبیعت د خلکو داري چې بس د غوا د میخي پای او غوخه د استعمالي اوس دو غوخه د سونی چې غوړې د خو پای نه چې غوړې نو دا سه حرام ګرځول دي بعضی خلک میان نه خوري دا حرام ګرځول دي خدای د انسان غ طبیعت دې در میلان نه کوي نو شریعت وای خوراغه سیز لره چ حلال هم دی او استاد طبیعت هم هغې ته اعلان کوي طیب دی پاک دی واتقوا الله او یریږئ د الله تعالی نه الذي هغه ذات دی انتم تاسو به په هغه باندې مؤمنونه ایمان راوړونکي یی په هغه باندې ایمان راوړونکي یی او د طیب په معنا کې چا یو دام لیکلی دي چې هغه تاله ضرر نه درکوي غذاییت به کی وي او ضرر دل نه درکوي یعنی هغه ته وخوري تا له هغې په خوراک باندې پیدا میلوشي او کوم سیز چې ته وخوري تا له دن نه بدن له ضرر درکوي پیدا دله نه درکوي ان د هغې خوړل بیا جایز نه دي ګورې ښه دا مکروه تحریمي دي لکه یو تفسیر لیکلي و یو سړی وخوري کاڼي شګې سکاره خارې نو دا سیزونه د انسان طبیعت کې دن نه په بدن کې دن نه نقصان پیدا کوي نو د طیب نه مراد هغه هم دی چې هغه پاک وي او انسان ته غذا ورکوي صحت وله ورکوي قوت وله ورکوي لا یواخذکم الله باللغو د دې ځای نه الله جل جلاله بیان قسم او د قسم د کفارې کوي مسله دا رنګه ده او ربط به مخ کې سره داسې وایي چې حلال سیزونه په ځان باندې حرام مه ګرځوئ خو که چېرې د الله په ذات باندې تاسو قسم وکړو چې زه به دا پلانکی شی نه خورم نو بیا به قسم ته ګوري که دا قسم د ګناه وي خو بیا چټ دا قسم مات کا لکه یو سړی وایي زما د قسم وایي زه به د نن نه بعد غوښه نه خورم نو که دې کې څه مصلحت و لکه څنګه چې دا نظر کړو حضرت یعقوب علیه السلام یا یو صحابی دی نبی د یو صحابی په مجلس کې ناست دی هغه چرګ خوړو وی ما سره وخوره وی زه نه خورم وی ما قسم کړو زه به دا نه خورم ولې وی دې یو ځل ډیران کې ګرځېده ګندګي خوړه وده وی راځه قسم مات کا نبی علیه السلام نه ما اورېدلی دي چا چې قسم وخوړو او د هغې کې خیر نه وي نه قسم دې مات کړي او کفاره دې ورکړي قسم دې مات کړه کفاره ورکړه نو د قسم د وجیم حلال سیز بنده کله کله بزان باندې حرام کی خو لیکن عقیده کده حرام وي خو بیا به کافر کیږي او که صرف عملی نه بزان بند کړی نو که چریدا کی مصلحت دین بیا لري جایز وګرځي او کفاره دی ورکی نو دلته کی د قسم او د کفاره بیان دی بقایا ما د قسم پوره تفصیلی بیان تاسو ته دوی وسی بارے کې کړو خو له غندګي بیا د وضاحت د پاره بیا وامه چې تاسو زین درایشي محترمو قسم بدرې کې اسمه معنی دی یو ته ویل کیږي یمین لغوا یمین لغوا هغه قسم ته ویل کیږي چې انسان په تیره زمانه باندې خطا ان قسم خوري دی ته وی یمین لغوا ځان خو پوهه کوي ښه چې په تیره زمانه کې په یو کار باندې
خطاءً انسان قسم اخرى نو دیتا وی لیکی کی یمین لغوا لگے یو طالب دے یو کار نے دے کڑے خو ہیر دی دینا او دے وی قسم دی جما دا کار کڑو پرستی بیا یاد شو خدا قسم پہ خطا سر خوڑلو نو بدی با نے دے گنہگار نہ دے او دا یمین لغوا زم پن نس باندی سگ اسما قسم نہ دے بد انسان خطا دا سبقہ دی لسانی دا پدی و جمانے اللہ پاک انسان دا گرب نور گئی نو دنیا کا پارا بیشتے نا پی آخرت کی سوئی دویم قسم قسم دے غیتا وی یمین غموس غموس سے کم دے ندا دا غمس ندے او غمس وی لگی گی غفی دا غمس پارا بی کی دی دا وی لگی گی چی دا مخی و خلکو دا کوی نا بوکر او باسلا انو دا بوکر بی دا سی نیمی لچی راو سی دا بیا بی ور بری خودا چکل اڈا کا بنا ہوا راغی بھائی ایسی اغلوم ہوتا کہ وہ کو ڈوبا بشوا ابو کی بھائی ایسی تاو رہتا ہوشا ڈوبا بشوا نو لگا کھا تا بلالا نا اڈا کا بشوا دا کی تا پارا بھائی کی غم سوئی غوپا او دا کم سڑے چی دا قسم خریندل پا ملا پا جانم کی غوپی ور گئی دا کم قسم دے دی تا وی یمین غموس دا آغا قسم دے چی او انسان پا تیر زمانہ باندے دیو کار پا کولو یا پا نکولو بانے قصدن عمدن قسم اخری یو انسان پا تیر زمانہ دیو کار پا کولو یا پا نکولو باندی قصدن عمدن قسم اخری نو دیده وی لکی گی یمین غموس غموس لکا داغی مثال دل در کم یو طالب دی استاز و دوی طالب جانا دا کم سبق چی دی ورون دا بس شپیت پیری تواری شپیده پیری بدا رکو تاڑی یا پنزوس پیری دا حافظان چی سبق یادی نو استادان پیدا پابنده اگدی علی که دا رکو با پنزوس زلوائی دا با شپیده زلوائی چی یاد چی خجی اس طالب لارو کرکت دولا کی دا رکوی راغستیم ندا اس بلا زغط پدر جی قاری سی توبای پا تندی بانی پرتا دا لخت و سر دا قاریان چی دی کل کل دیر تیزی طالبان دیری کم اس بندن بس جواب اور کم کہ زودن جما سبق نہیں دڑو لے خوبس ریمانڈ لا مانے اخلی سے چلو کم ان بس دے پدارو غ باندھی ہوئی وہی جی قسم دے ما دا رو گوش پی تے پیری اڑو لے دا دا یمین غموس شھا ولی چے پدیر زمانے قسم کھڑ یو او قصدن عمدن پدارو غ باندھی ہوئی دعا ددیر و جدید یمین غموس ہوئی ددیر و جنہ ودا صاحب پ جاننم کی غوپی خری زکر دروغ وی د الله په ذات باندې ان دا چې اسما قسم چې په تیر زمانہ باندې تر چا یو حق دا کړی دی قسم نه ما دا کړی دی چا نه پیسی خوړی وای قسم نه ما در کړی دی دې دې امین غموس وای او دا سړی په جانم کې غوپی خوري دریم قسم قسم دې دانن چې کوم بیانې کې دا د قسمونو مخ کې بیان شوی دی دوی مسی بارے کې دانن چې کوم قسم بیانې کې دې ته وای یمین منعقده یمین منعقده دې ته وای یو سړی وای زما دې قسم وای پراتلون کی جمعه پر ازبانی بزو 500 رکعات نفل کوما یا زما دې قسم وای چې زما دې پلان کی دي کرنزم زما دې قسم وای زما د نن نه بعد بیا په موبایل باندې غانی بجانې ناورم دا سه قسم خرید راتلون کی زمانی او بیا غا کارونه کی یا دې کول قسم کړو یا دې نه کول کړو خو بیا غا کاری پورا نه کو نو دی دوی یمین منعقده دا سړی چې کوم دی نو دی به خپل قسم بیا مات کی او کفاره به ورکوي لکه ماته ګوری یو کس و کور کې غوسه شوی دی ښځې ته وایي قسم دی که دې کور کې مې ډوډۍ وخوړه یا خانه ته به سوره موده هوټل کې خوري استاذ پسې راغی استاجي ما خو داسې قسم خوړلی دی څه چلو کمه و ته وایي لاړ شه کور کې ډوډۍ وخوره قسم به دې مات شي چې قسم دې مات شي بیا به کفاره ورکوي استاد جی کفارہ سورہ دا نارو سے دا قرآن بیان ہی خواہ کفارہ صرف دیو قسم کی دا کفارہ دا وکیلو سے دا بیان ہی لا یواخذکم اللہ ننی سی تاسولر اللہ تعالی باللغوی فلغوا فی ایمانکم بقسمون استاسو سرا ولیکن یواخذکم لیکن نی سی تاسولر اللہ تعالی بما باسبانی عقدتم الایمان چې مضبوط کړو تاسو باغی سره قسمونه عقدتم الایمان چې مضبوط کړی وی تاسو باغی سره قسمونه په قصدن لکه ما دغه مثال درکو
طالب وي زماني قسم وي زبا چکم نه انداز نه کوم او بیا وگی ها یا ودا سی کو او بیا ده گئی دغه ته وی ها ان چې کله قسم د منعقده دا او خړو او مات دی کو نو ور یاد لری زمون دي احناب په نسبه اول قسم مات گی بیا وکفاره ورگی امام شافعی سی بو یول وکسم کو بار ورگی بیا با. نو یاد لری مون خو احناب یو دی امام ابو حنیفه سی مذهب باندې یو دی وجه خپل مذهب خیال بسادو نو اول با قسم ما توی نو علی با کفاره ور بوی خواه تک یو کس وی زمانی قسم وی زبا دا کار نکم نا کار بو کی نو قسم بی مات چی بیا با کفار که کفاره دی مخ که ورکلن زمان پنیز بانده دا شوی زکر زمان پنیز بانده دا کفاره دا حینستا او حانس کی که بتا علی چی دا قسم مات کی نا اول قسم مات کا تا وی زمانی قسم وی زبا پلان کی که کاری کرنه زم ای کار رنبه وردن نشا قسم با دی مات چی چه قسم مات چی دا غی نباد بیا سو کا زا غصه کم دینا سو کا کفاره ور کا کفاره سو را دا فکفاره تو کفاره دا دی اطعام و عشرت مساکینا تو عام ور کول دی لسو مسکینانو تام کفاره سا دا خوراک گول دی پا لسو مسکینانو بانی لس غریبانان باو گوری سحر او ماخام بغیل روڑای ور کی خواه سحر او ماخام بغیل روڑای ور کی ویجی را روڑای وسنگ دی روڑای خود دیتم وی چه سالی چاله گوڑا روڑای ور کی روڑای دیتم وی چه سالی چاله دایل کی اوبو کی ہوتی کی نیغ پتی مانی مڑی دی او روڑای دیتم وی چه والا دغا ٹوٹل نا سم پولاو راڑی یا والا کباب راڑی یا والا وغس را کی ایتم وی وینا قرآن امور بیانی اوسط من اوسط ما تدعمون دا غدر میانی قسم خوراک نه چتا سو خوروی اهلی کوم با آل قلبانی ا خوراک به بدیله سو مسکینانو کې چې عام روټین کې څنګه تاسو مخپلو اهل عیال باندې خوروی لګه معنا زبدا وم چې لسو مسکینانو لبسو کې یو داړای و خبراړي ا بوله بخه کې نو بس سار به مخری ما خام به مخری وښی دا وصل کې یا درې سلور کې لوغه خان سار به مخري او ماخام به مخري نو عام طور بنده په کور کې لساتا پر چین دو درې کې لوغه خراړي ان ساري موشي ماخام موشي نو دو درې کې لو سلور کې لو بند خپل طبيعت دو ګوري غو خبراړي او بخګي نو سار بولې مغه سر ډوړې ورګي ماخام هم نو ساده قسم کو فارغ ختم شو او کیسوتهم یا جامی دا غیدی یا ول جامی واخله یو یو سوٹ والا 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 او تحریر رقبا یا زاد ولد غلام دی یا یو غلام آزاد کا اوز غلامان دی وقتی نشتے دی فمن لم یجد آن سوچی نمومی یج رو را دیوی پیسی را سر نشتے نا غلام آزاد ہو لیشم اور نا چال روڑے ورکو لیشم مونگوی نشی کولی مونگوی یو دری از روجی ونی سزا خود قسم روجی چکمی دین دری دی خدا بفر لپسی نی بخان ودی زن بو گئی د قسم روزی دری دی پی در پی کدی کی چھوٹی وکلن گوار بیار سر کی فمن لم یجد آسو چون مومی فصیام سلاس دی ایام پا دمانی روزی دی دری رزی پی در پی مستقل پر لپسی دری رزی روزی بلی سی خواه اورا قرآن در سم اکل ستر کی گلاوی چی دری رزی روزی دی پی در پی پا دی گرمائی کیونی سی کنه وینده که بستا دا خلیت لگ واگ وا چی گی نو تو بیا لگون تا که قسم پا توله بانه خوری نوری قرآن کریم من دا دا قسم پا کفاره کی یو سو سیزو نو بیان کر یا لسو مسکینان لڑوڑای ورگول لیخا سار او ماخم یا اغید جامی ورگول لی یا یو غلام ازادول لی یا چکم نینو دری روجی نیسل لی یو طالب وای چې زه خو روژې نشم نیولی زما د ګردې مسله ده ما ته شوګر دی ما ته په رمضان کې ګران یو مونږ بس لس مسکینان له ډوډۍ ورکړه وای چې دا هم ګران دی زه به لس مسکینان کوم ځای کې ګورم چې اوس هلکه پلان کې ته غریب یې کنی دا شناتی کارډ به چا چاله ګورې او نن غرمه هم راشه ماښام هم راشه کیدای شي غرمه راشي ماښام بیا رانه شي ما ته به بیا ګرانه شي شریعت وای بیا داسې وکړه چې د یو مسکین په سر باندې دوه کیلو غنم ولګوه اسانه طریقہ دا خیم داس دا کی خواه دا یو غریب و مسکین پا سر بانی بسور غنم ولگی دو کیلو نچه لس مسکینان و لطه در رزی روڑای ورگی
نو یو مسكين بس 2 كيلو غنم واچ ونسول شو شل كيلو غنم شو خا شل كيلو غنم شو نو جي شل كيلو غنم جي گم دي نو دات يو مسكين لورگي دا دا يو لك كفاره شو لك سم نو دا شل كيلو غنم بورگي خوشاله بي ورگي لزو مسكينان لبي ورگي پدي زان بوگي کجر دوله کې د چشل واړه کېلو دی بوجای کې واچو لور راشه بلان کې خان دا کور ته وړه یو غریب لدی ورکړل نو یو کفاره دی ادا شو او نه دی په ذمہ باندې پاتې شو نه دا به جدا جدا الله سو مسکینانو لور کې وجی دا خو ډیره ګران شي زبر کلی کې ګر زما او دوه کې لوغانو باندې چاس کیږي ها په دوه کې لوغانو کیږي نه چاس ان بیا به دا سی وګی چې توا یو کس لور کومه چې دا په لاس باندې مراشي نو بیا بوله هر ورځ جدا جدا سار بوله دوه دوه کیلو ورکې دوه دوه کیلو غوټې وجوړې کې د غنمو او بس سار بزې دای کوسې کې بور ډبې کلا کاګا او دا دوه کیلو غنم والی دا دوه کیلو غنم والی نو چې لس ورځې ته دا تا ګړو کې کنه نو آینده کې ته قسم دی خولې د بل چم راځي ته بل په خولې باندې لاس دی او یاد لس یو سړی وایي چې موږ غنم نشته نو موږ یې ریټ ولګو نو چې ریټ ولګي نو لس کیلو غنمو پیسې ورکړه او سګنی کال کې غنم ډیر خولي ارزان هم دي شپږ زره شپږ نیم زره و زره خپل کورانه ریټ ته دخل په بره روان دي بل یو کس وی زمون کلی یو کس وی بو نیم زره روپے ور اړو چې په شپږ زره روپے باندې شو انو د شل کې لو غنمو پیسې سور راځي کم اس کم چې کم دین دو نیم زره وی سو روپے داسې برازي دا چې تو ورکی نه انده کې ودی عقل کولاوی آئندہ کے بتا نور و خلق و نصیحت کے چھ بھائی تو خدائے نویہ رہ گئی گورے قسم کے خیال سادئی گورے بیا بس ہوئی روزدہ کا پیسیم چکم دین دا لس مسکینان و مانے تقسیم ہو لیشی جدا جدا او گدوائی جیر لس مسکینان نہ تگران دی یو مسکین لے ورکم نبیہ بھی لس رز ورکے دا نجی پیو رز کپ یو رز مانے دا ٹولی پیسی چالے ورکلو یا دی دا ٹول غنم ورکلو کپ فارا دی یو ادا شو نہ دی پزیمہ پاتی شوی دا به داسې وکړي چې دغه پیسې به ته په بیس په دس باندې تقسیم کړي لکه موږ به وایو دا دوه زره روپۍ دي مثال کې طور پر نو دوه زره چې په دس تقسیم کړي نو دا دوه سوه روپۍ شوې نو هر ورځ سار به هغه مسکین ته وایي چې یا ته راځه یا ولې ته خواله ځه او دوه سوه روپۍ به ورکوي نو لس ورځې کې به ته دا پوره کړي دا د قسم کفاره شوه دا الله زور ورکوي په دې باندې چې آینده کې دا سړی احتیاط کوي او په ظلم دغه نه کوي ذالک کفاره ایمانکم ذالک دا مذکور چکم بیان شو دا کفاره دا قسم نستاسو دا اذا خلفتم چکل تاسو قسم اخری وحنستم وحانشی پر نفس قسم مانی کفاره نشتی وحفظو ایمانکم حفاظتو کئی دا قسم نستاسو بای زان دا قسم نبچ کئی وحفظو ایمانکم مانا سر زان دا قسم نبچ کئی یا قسم نمو ماتا ہوئی یا سره رو قسم خریما کذالک اندارنگی یبین الله بیان الله تعالی لکم تاسو ته آیات آیات نخبل لعلکم د بار دی تشکرون چې تاسو شکر وباسئ دا ټول احکامات مسائل د دې لپاره بیان چې تاسو الله ته متوجه شئ شکر وباسئ ترجمه د بیا وګورئ و اذا سمعوا ما انزل با وخت چې دی وریدو هغه څه چې کله دی نازل کړي شو ال رسول پیغمبر دا ترات ببینی اعیرم سترگی ددی تفیدو چی دا بیگی من الدمعی دو خونا مما دو وجی دا غنا عرفو چی دیو پی جندو من الحقی حق لرا یقولونا دیوائی ربنا ای رب زمنگا آمننا منگ ایمان نوڑے دی فکتو بنا اولی کی منگ لرا مع الشاہدین سرد گوائی گون کنا وما لنا سری زمنگ دا پار لا نؤمنو چی منگ ایمان نرالو باللہی پا اللہ تعالی باندی وما باسواني جانا چراغ لد من دا من الحق دا حقنا ونطمعو من دا مسادو ان يدخلنا چ داخل کی من لرا ربنا رب سمنگا مع القوم الصالحين سرد قوم نیکانو فاسابهم الله بدل کی ورگ دیت اللہ تعالی جنات بما بسبب دا مانی قالو چ دی وای جنات دا سی جنتنا تجری چ بہیگی من تخت الانہار خالدین فیها وذلك جزاء المحسنين والذين اغسان كبروا شريكو پرکلے وکذبوا بآياتنا تکذیب کلے پیاتون سمنگا اولئک اصحاب الجحیم دا خوندان دے جہنم دی یا ایھا الذین آمنوا یا گسان چھ ایمان روڑے دے لا تحرموا تا سمحرام وی طیبات پاک
ما فاق سيزونا ما آغسو أحل الله وشعلال قرد الله لكم صوت بارا ولا تعتدوا تجاوز مكوي إن الله لا يحب المعتدين يقين الله تعالى من نكيد تجاوز كون قسرا وقلو أخري مما دا سنا رزقكم الله وشجر رزق قرزو لتاصل الله حلالا حلال طيبا باقو واتقوا الله يري قيد الله تعالى الذي يغزاد دي أنتم تاسو به بدي الله سر مؤمنون إيمان نارون كيي يا لا يواخذكم الله لنسي تاسو لر الله تعالى باللغو فلغوا في أجمالكم فكسبوا لستاسو ولكن يواخذكم لكن دي ستاسو لر الله تعالى بما باسماني عقدتم الإيمانا چه مضبوط قلوي تاسو باي سر قسمونا فكفارتو كفارة غيط عام وشرة مساكين طعام ورقول دي لسو مسكينانو تا من أوسط ما تطعمونا تغدر ميعني كسم چه تاسو يخروي آليكم بالستاسو ماني أو كسواتهم يا چكم دين جامع چول دي ديتا أو تحرير رقبا يا زاد والغلام دي فمن لم يجد آسو جنمومي بسويامو بدماني روجي دي سلاسة أيام اندري رزي ذلك كفارة أيمانكم دا كفارة قسمو نستاسو دا إذا خلبتم چكل تاسو قسمو خري وخفزو إفاظت قوي أيمانكم دا قسمو نستاسو كذلك عمدا رنگي يبين الله بياني الله تعالى لكم تاسا آيات يهدون اخبر لعلكم دا بعد تشكرونا جتاسو شكر باسين صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يو وظيفة دخيمة دي سار كي جكم دينو يو وو پي ريزان سروائي الله بمدهر يو ناكار مرض نبچ كي يو اغدادا اللهم إني أعوذ بك ولي كي يزان سر کوشش دا کوئی جیازان سر موبایل کی ریکارڈ کوئی ہے لی گئی زگا بیا ماتا بار بار خلق کوئی بیا ہوا یا منگ دیولی کن بیا ماتا لگا گرانی نو اغدا سری اللہم اینی اعوذ بکا من البرص والجنون والجزام وسیئ الاسقام بوری دری کلمات دی بکی کنا اللہم اینی اعوذ بکا یا اللہ ز پنانی سم پتا سرا اللهم اني يا الله اعوذ بك پنانی سم پتا سرا من البرص د برگی مرزنا د سکن چ سمره بیمارای دی غټولې بغیرالی والجنون او د لیوان توبنا دا د مازغو چ سوره بیمارای دی ناټولې بغیرالی پریان مریان او دا سولې کړي انزایټی دا ټولې بیمارای بغیرالی والجزام جزام ویلی کی کی مونږ د بوختو کې کوړې مرز وایو دا انسان په دې بدن باندې داسې د غوښې د وخت دی بیا دوړېږي بس هر ناکاره مرز په کې راغې وسیئ الاسقام سیئ وی ناکار ته واسقام مرزونو ته وی او د هر ناکاره مرز نه نو په دې کې دا شوګر او بلډ پریشر او دا لو مرز دا ټول په کې راغلل نو دا ځان سره سار یو پیری وای په ځان شوګوي زیم وام داسې وای چې الله مونږ د ناکاره مرزونو نه بچ کیخه اللهم انی أعوذ بك من البرص صوت سرا والجنون والجزام والجنون والجزام وسيء الأسقام الله دي منغا تاسو ته ویني دو فکر کی دعا او کې چې الله زمون رضا شي الله زمون دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کی الله زمون دا دې رټول او اخر خادمي په ایمان کې مشکلات مو حل کی فرشانه مو ختمي کی الله ټول بیماران له صحت ورګي الله مونږ نه کار مرزون نو ساتي الله زمونږ او دې ټول په حال باندې رحم وکي استقامت را لره کی نه ناکار خلکو د شر نه مبچ کی الله خیر خاتمه په ایمان کی دنیا خیرن مو خسته کی د قران شریف خدمت را نوالي اخر وخت مو دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله.